جی بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتن کو السلام علیکم نننی پروگرام کې زه حسن خان تاسو ته هر کله ویم گران کتن کو 13 ورس د خطو سره پښ د میاشتې پښ پاړه سم تاریخ باندې میرلی کې په سکیورټی فورسز په چیک پوسټ باندې چې کوم حمله شو وا دغه پر د عمل کې بیا په دویم ورځ باندې بلکې دغه په سباله باندې پاکستان د جټ تیارو په ذریعہ باندې په پکتیکا کې او په خوست کې د ٹی ٹی پی د حافظ گل بہادر د دوی چې کوم ہائیڈ آؤٹس یا پټن ځایونه هغه ټارګټ کړل هغه نه پس د دوه ملکونو ترمنځ کوم تاو تریخوالی ډیر زیات لکه داسې ښکاري نه پس بیا د وزیر اعظم سټیټمنټ راغی هغه یو کلیئر میسج دا ورکړ چې موږ کراس بارډر اٹیکس چې کوم دی دا به نه برداشت کوو نن بیا د وزیر دفاع د طرفه بیان ناغی د افغانستان د طرفه هم دغه شانتې تیز بیانات راغلی که زموږ فورن آفیس وی چې یاره په افغانستان امارت اسلامي کې څه ایلیمنټس داسې شته چې د ټي ټي پي سپورټ کوي نو د هغه طرفه دا هم خبر راغلله چې یاره د پاکستان په اسټابلشمنټ کې داسې جرنیلان هم شته دي چې یاره هغوی د نورو د داسې ګروپونو سپورټ کوي نو یو بل باندې د الزاماتو یو سلسله شروع شوه نن پروګرام کې یو خو به مونږ د دې خبرې جاج اخلو چې آیا دا مسله په دې باندې حل کېدی شي چې یاره پاکستان کراس بارډر د افغانستان کې دننه که چېرې افغان طالبان پرست که سپورټ نه کوي یا هغوی کوآپریشن نه کوي او څه وجوهات دي چې یاره هغوی دا کوآپریشن نه کوي نو آیا د دې دا حل دی او دا چې کومه پاکستان چې بارډر نه اخوا کوم ځایونه وویشتل او دعوه دا ده چې یاره اته دهشتګرد چې کوم دي هغه په دې کې هلاک شوي دي آیا د دې سره به افغانستان باندې دباو راشي امارت اسلامي باندې به دباو راشي یا د ټي ټي پي چې کوم کاروایانې دي هغه کې به کمی راشي که نه حالانکه نن هم په ډېره اسماعیل خان کې یو ځان وجون کې حمله شوې ده په سکیورټي کانوای باندې او دغه شان تاسو ته پته ده چې په ګوادر کې هلته کې هم په کوم پورټ اتارټي چې ده د هغې په کالونۍ باندې د بلوچ انسرجنس د طرفه چې دی حمله شوې نو که دا روزانه حمله کیږي یا داسې حملې کیږي نو پاکستان به د هغې جواب هم رضانت بنیاد باندې داسې ورکړي د ټولو خبرو جاج باخلو ګران کتونکو پروګرام کې ما سره کوم میلمانه شرکت کړي د هغوی تعارف تاسو سره کوم ډاکټر سید اختر علي شاه صاحب شاه صاحب ډېره مننه پروګرام کې تاسو ته هرکلی ویم شاه صاحب چې کوم دی پخوانی د پاکستان د خیبر پختونخوا د پولیس جرنیل پاتې شوی دی او د هغې سره دوی هوم سیکټري پاتې شوی دی او ډېر اهم عهدو باندې د سکیورټي او په دې حوالې سره کار کړی دی آصف لقمان قاضي صاحب د جماعت اسلامي سینیئر رهنما او د جماعت اسلامي د فورن افیرز یعنی د خارجه امورو چې کومه کمیټې ده د هغې مشري هم کې قاضي صاحب تاسو ته هم پروګرام کې هرکلی وی ډېره مننه بریګیډیر سعد محمد زموږ سره دی د ستارک مختاج نه دی د سکیورټي انالیسټ افغانستان کې هم ډېر وخت تیر کړی دی او د افغانستان او د پاکستان ترمنځ چې کوم شخړه ده یا معاملات دي په دې باندې وخت په وخت باندې کمنټس هم کوي یو ډېر پوهه پې لري بریګیډیر صاحب تاسو ته هم پروګرام کې هرکلی ویم جی ډېره مننه تھینک یو ویری مچ شاه صاحب بسم الله بس تاسو نو څنګه چې ما شروع کې وې لمبې د پاکستان د مخکې نه دا کنټمپلیټډ وا لکه سوچ بچار نه پسې دا کار وکړو که نه دلته کې دا واقعا وشو د نیکسټ ډے چې کوم دی مونږ جازونه ته وی چې ګو اینډ ټارګیټډ زه به دې لړ کې دا وایم چې د پاکستان او د افغانستان یو تاریخ دی او د دې د تعلقاتو کې لاندې باندې را روان دی او یو بل والې الزامات هم لګېدلي دي اب د سردار داود وخت کې مو هغې نه مخکې مو د ظاهر شاه وخت کې مو او چې دا نور رژیم زبشې رالو خو دا واقع چې تاسو ګورئ دا خصوصا اوسنی چې ده دا وروستو کال دوه چې کله نه د طالبانو هلته حکومت رالو او یو دلته خیال دا و چې هلته د کرزی او د اشرف غنی د حکومت لړ شي نو حالات موافق شي او موږ ډېر لوی تبه وه چې دلته به زموږ د سیکیورټي سیچویشن ډېر ښه شي خو د هغې برعکس نن موږ وینو او هغه خلک چې کوم هلته هغې ته شیلټر میلاوو زینو میلاوو هغې خو هلته امریکني فوجونه لاړو یو معاهده وشوه او هغې معاهدې یو ډېر اهم شک دا و چې د افغانستان ځمکه چې ده آبا د چا خلاف نه استعمالېږي دهشتګردۍ دپاره خو وروستو بیا طالبانو د هغې تشریح داسې وکړه چې دا معاهده خو موږ امریکې سره کړې ده دا دلته نه لاګو کېږي
او صرف پیشکش دا ورکو چې بنگ با صرف د پاکستانی طالبانو او د حکومت پاکستان مینس کې ایز اے فیسیلیټیټر کردار ادا کو چې دیخ پلو کې سمشي خواشا نمونه شو او هلته دا داعش دی او که تحریک طالبان دی او هغې سره نور سپلنټر ګروپس دی د هغې لیډرشپ ټول هلته دی خو ورسره بیا دې سره آلریډي کمبسټیبل مټیریل و حالات ټینشن زو خو چې خاص کر بیا چې زمونږ په سیکیورټي فورسز باندې حملې سے واشوې په پولیس باندې حملې سے واشوې دا شل ترتیبات چې هغه ډایرکټ ستا یو قسم سورینټی یا اقتدار اعلی چې وایي په هغې باندې ډایرکټ اٹیک خو دې نه مخکې تاسو وګورئ په ایران دلتا په پاکستان دنه حمله وشوه دا هغې جواب کې فوري طور باندې بیا پاکستان هلته کاونټر اٹیک وکړو او شروع کې داسې ښکاره شو چې د ایران او پاکستان معاملات به او د یو بل که خیال بي ډیپلوماټیک سطح باندې فوري طور باندې ریسټور کا خو بیا سمو د پسه دواړو طرف ته ری تھینکینګ وشو او ډیپلوماټیک چینلز بیا کولاو شو او حالات نارملایز شو نو دا اوسم خبر دلته د موټیویشن امراله کا پاکستان دا سیز د کولې نو دلته ستا دی موجوده حمله کې میر علی والا بچی وګورو یو کرنیل ورسره نور افسران ځوانان دا پکې شهیدان شوي دي نو دې سره یو ډېر لوی ډی موټیویټنګ فیکټر هم جوړیږي نه صرف په فورس باندې هلته چې چار چاپیره چې کمستا خلک دیا تا ویني هلته کیا نو دا یو جواب ضروری و په دې حساب باندې د پاکستان په پرسپیکټیو کې صحیح ده ٹھیک شو بس راځو مخکې بیا په دې کیسه شاه صاحب چې کوم ویچاره لکه دا ضروری و خو نه ګڼئ داسې چې دا لکه ډېر امیجیټ و لکه په کار دا دی چې ادر چینلز استعمال شوي وي مخکې که نه په کار وم دا صحیح جواب و حسن خان د دې انحصار په دې باندې دی چې آیا دا یو فوري ردعمل و د هغه واقعاتو کوم چې په وزیرستان کې وشو او په هغې کې د آرمی افسران شهیدان شو او که آیا دا یو ښه په دې باندې غور شوی دی په دې باندې فکر شوی دی او په دې یو منصوبه جوړه شوې ده زه به په دې باندې افسوس اظهار کوم چې ما ته نه ښکاري چې دا یو منصوبه او یو سوچ او یو فکر او یو داسې چې یو مکمل کمپریهنسیو پلان هغې جوړ کړی وي ځکه چې دا خو د دې په نتیجه کې مونږ څه مقاصد حاصلول غواړو اصل خو دې ته کتل دي یعنی دا خو د ماشومانو د سکول د ماشومانو کار نه دی چې یاره ته بار راشه چې زه تا سره وګورم دا خو د دوو ملکونو خبرې دي او د دې خو ډېر کانسیکوینسز بیا یعنی دا خو شروع کول اسان دي او بیا ختمول چې دینه دا ګران دي نو داسې کار که او بیا د افغانستان غوندې ملک سره چې هغه زموږ یو ګاونډي ملک دی نو د دغه سره خو ته کولی شې که فرض که بهر نه یو کس راغلی دی او د هغه خلاف ستا یو جنګ دی او د خپل ملک د ازادۍ دپاره ته یو جنګ کې هغه یو بېله خبره ده او یو دا خبره دی ستا ګاونډ کې ستا ګاونډي دی او زمونږ هغوی سره تهذیبي رشتې دي زمونږ ډېر تعلقات دي زاړه یو تاریخ دی وړو وړو خبرو باندې پکار په دې په دې به خراب نه شي ځکه چې ډېر نږدې په دې باندې یعنی کېدای شي دا زه نه وایم چې یعنی بیخي یوز آف فورس چې دی نه دا بالکل آوټ آف کوېسچن دی بعضې مواقع داسې راشي چې هغې کې یوز آف فورس چې دی هغه ضروري شي او دا واقعیت چې وه چې په هغې کې د افسران شهیدان شوي دي نو دا هماغه شان واقعه وه دا یو افسوسناکه واقعه وه په دې باندې یعنی زمونږ ګیله که زمونږ د حکومت ده زمونږ د ادارو ده د افغانستان د امارت نه هغه بجا ده خو البته یعنی دې سره ډیلینګ څنګه کوو او د دې په نتیجه کې مونږ څه حاصلول غواړو نو دا یو داسې پروسس پکار دی یعنی په زمونږ ملک کې چې کومې د خارجه امورو فیصلې دي که نه د دې پکار ده چې د دې یو پروسس وي او کوم اهمه پالیسیانې دي دا په پارلیمنټ کې ډسکس کیږي د دې اونرشپ یعنی مونږ اوس پورې خبر نه یو زمونږ د خارجه پالیسۍ اونر څوک دی دا پارلیمنټ دا پالیسیانې جوړوي په کابینه کې جوړیږي
چرته یو تھنک ټینک د داسې چې د غی په نتیجه کې د غور او فکر په نتیجه کې کچرته داسې اداره ده کدا سې دا د ادارو کار وی نو پکار د چې هغه اداره بیا مخ ته راشي هغه خفیه نه وی چیرې که یو کار صحیح شو دا غی نتایج نه دا غی کریډټ خو هغه اخلي خو که یو کار خطا شو نو بیا هغه ځان دا غی نه وباسي چیرې زه د دې ذمہ‌دار نه یم نو کواقی دا د ادارې ملکیت دی دی اونرشپ خارجه پالیسی نو ٹھیک ده دا مو تور کولې شو هغه زمونږه اداري دی د ملک اداري دی داسې څه ته بار نه نه دی خدا په کار چې بیا په عین کې راشي په کانسټیټیوشن کې راشي چې دا د خارجه پالیسی اونرشپ چې دی نه دا د فلانی ادارې کار دی او کدا د پارلیمنت کاری نو په کار د پدې باندې باسو شي اوس هم په کار دا یعنی دا کوم څه چې وشو د دې نه پس هم په کار ده چې دا ټول هر څه په پارلیمنت کې ڈسکس شي او دا غي بس په نتیجه کې مونږ یو باز فیصله وکړو سره کنکلوژن قاضي صاحب د تیر پالیسی جوړ کړو سلويخ تو کالو نه افغانستان او پاکستان او دا مسله دا سلويخ کاله کې پارلیمنت ته نه دی راغلی نو دا یو مسله به پکې مشکل ده چې دا برشه به ډیر صاحب تاسو شاه صاحب خبرو در شاه صاحب هم پخپل فورسز کمانډ کړی دی نو ظاهره خبره ده دوی ته هم دا پته ده چیرې لکه داسې اټیکس کیږي نو هغه مورال ډاون کیږي او بیا ګیر چاپیر فیکټر سی کم دی هغه هم پرې اثر انداز کیږي خو قاضي صاحب یو خبره وکړله چې کله بهرني دغه راشي نو پکار دی چې هغه متعلقه ادارو نه پروسس شي که تاسو وکتل وزیر اعظم پاکستان په دې ایشو باندې پرون ما په خیال او پرون ماښام د هغوی ریاکشن راغی تقریبا درې ورځې پسې پې ریاکشن د پولیټیکل فورسز راغی د وزیر دفاع نن راغی او کاروایی شوې ده نو تاسو ګڼئ چې داسې قسمه کاروایی انټرنل زمونږ د غم خي چیرې کوارډینیشن نشته دی خو بس کم دی نه چا سره څه دي نو بس د هغې استعمال په هغه ځای کوي ګوره دا دې باندې مخکې مونږ خبره کړې ده او زه به د لارډ کرزن یو کوټیشن دی او هغه وایي چې اینیبډي هو تھنکس هی انډرسټینډز دی افغان مایند شوډ هاو هیز اون هیډ ایگزامینډ او دلته زموږ فقدان دی دا چې مونږ د افغان مایند چې کوم دی د افغان ذهنیت چې کوم دی هغه مونږ نشو ډیسایفر کولی مونږ وایو ګوري چې ته دې په خپله خاوره باندې پرېږدې او دوسره امداد وکړې او دې واپس لاړ شي نو دې به ډېر ګریټفلي او دې به چې کوم دی نو تا سره به حالات ټیک شي او هر څه به برابر شي تاسو د خواجه آصف صاحب خبرې پرون غورې دی چې دې ته کوم بریفنګ ورکړی شوی وو چې بس طالبان کابل ته رسېدلی نه دي او هر سبا چې کوم دی هغه انګرېزی کې چوت وي آل ویل بی هانکی ډوري دا داسې نه کېږي دا ډېره خامخیالي ده او دا مونږ دی کې څو څو ځله غلط شوي خو بیا مونږ سبق د دې نه حاصلو د ټول نه مخکې مونږ دغه چې کوم دی نو اربونه روپۍ مو لګولې په تار باندې مو لګولې هغه تار څه کارآمد نه شو هغې څه فایده ونه کړه طالبان هم په کابل کې کېنو هغې څه فایده ونه کړه نو بیا خو پکار چې مونږ خپل ګریوان کې در نه وګورو چې مسله څه ده دغه ترسو پر چې مونږ دې ایډنټیفای کړی دغه نه کېږي ګوره افغانستان په دې باندې چې کوم دی هغه یو نارمل سټیټ نه دی موجوده چې کوم وروسته تیرو دوو کالو نه دریمو کال نه هغه یو نارمل سټیټ نه دی هغه مانه سره بمبارې وکړي دغه ایران خو نه دی چې هغه په دې باندې هغه سره حساسیت وي بمبارو سره یا کیژوالټیز وشي نو هغه سره حساسیت لري اې دا بل عام دغه چې کوم دی ایکسپینډیبل دی خلک چې کوم دی هغه ایکسپینډیبل دی کوم سوبر شوز هیڅ فرق نه پروزي هلته څه معاشي معیشت نشته چې هغه ته نقصان ورسه دا نشته دغه نشته سنټر اف ګریویټی نشته چې هغه ته نقصان ورسه او هغه ریاست ته نقصان ورسي ولې دی مخکې کال 1960 کې یو حمله کړی و سردار داوود صدر اعظم هغه وخت د افغانستان او پاکستان فوجي ریسپانس ورکړی و هغه سره د افغانستان په رسو کې تبدیلې راغلې نو دا اوس تبدیلې په دې تقریبا باندې راځي تاسو اور ملټری اکشن باندې افغانستان کې تبدیلې دا په رسو کې دره نو زما په خیال باندې موږ سره نور لارې شته دي چې هغه مطلب دا څنګه چې کوم دا پین تھریشولډ دا عام طالبان د پاتې موږ چتوري شو نور تر کې شته زړه هغه د تپاس نشم کول غواړي هغه دا چې هغه دغه کې پلازیبل ډینایبلټی وي چې دا پاکستان نه دی کړي او هغه کې دا چې کوم افغان اولس ته عام اولس ته اخی سب ته د استاد تر شي سب اړتیا په کول چې دې سره نن د فرض کوي چې موټر بند کیږي دا څه فرق پوزي نو موږ سره نور تلقیش تا
پکار چې موږ سره یو ځای کو او یو مربوط یو افغانستان چې کوم دا موجوده سوال حال دی د دې او ریسپانس جوړ کو او بالکل د دې علاج کې دي شي طریقه دانه چې کوم موجوده طریقه موږ استعمال صحیح ده ٹھیک شو اوس شاسې یو خبره ده چې لکه پدې خو تقریبا اوس برګر سیم کوم دا خبره چوکې چیرې افغانستان کې چې کوم صورتحال لې سلويخ کال نه پاغي کې نه سشتنه نو ته پکې س ابل خو یغه د جنگي ماحول ته غي سنسټایز شوی دی موږ چوتوي کنه چې بالکل لگا لکه ندی په کار چې موږ داسې سټیجریټری ویلایز کو دا غوی س مسلې چې کوم دي د افغانانو خو لیډرشپ چې کوم دي الموست ډی سنسټایز دی ولګي بریګیډر صاحب خبره کسروان رنور شنو څه خبره نه ده چې غوی پیدام شو لویم پدې کې شو خو سوال دا دی چې پاکستان اهداف کلیر هدف ستاسو په نظر سو چې را سحر درې بجې دوی را پاسې دلو جټ تیاری تلړ شو ټارګټ پلانې پلانې زې شو پاکستان غو راوالو یو خسته دا خبره وکنه چې مورال بوست نه نه رازم دې تم رازم ور پاکستان چې دې دې شاړې سره شه دې روستو کم اس کم سلويخ کاله ها ټیک ده یو د 9/11 نه مخکې وای نه پستا خو برګر سیب اف یو انډر اف یو کلیم ټو انډرستانډ دا افغان وایي دې ته برګر سیب کو نه کې نور ډیر ټول هم دې پروسس کې پاتې شي وي کاغه فوجي دې عسکري کی عادت ته او کا ډیپلوماټک دې ټول یو په طریقہ په بل طریقہ دې ارسنه خبر دې ډاینامکس نه چې التا امریکایي فوجي دې راغلی وو اغه يم ایئر سٹرائک سم کړی دي د سمندر نم په میزایل زم تلی دي ډیزی کټر زم شوی دي او سوپر بیا دا مرالو چې بوټس ان گراوند چې سوپر دی وی دا مثلا مونږ دین شو واره بوټس ان گراوند هم شو بیا مونږ خپل په راوا بلو ادرون په سوات او سوات ز په خپل پاتې به التب ایئر سٹرائک شوی دي التا بیلی کاپٹر راغلی دی خو غرب دی وشتو اچھا کب خلق بو آبا یو غار تلاڑو بل غر کاری داتی بو پاتی شو ادف بدی و دا دی اس چا دی ولی داو شو بڑی آدی باکسا دا یو سیز فوکس کے راوستلو دا انٹرنیشنل کمیونٹی دی کی سنسیٹائی سکولو دا نن ڈسکشن بنگا کولا گیایو پا میڈیا وانے روان دے امریکنی سپوکس مین پہ خبریں ہو کے نو راکھئی نو یو سیز ڈیڈ ایشو یو دا پاک دنیا ورتا دو را پام نو آتا سو بیا دوبارہ پا دے وانے یو ڈسکشن کی رالا نو بعض وقت چے دے ڈپلا بیسیم چے کے نو اگی متعلق پا انٹرنیشنل ریلیشنز کے یو دام دا چے ڈپلا میسی چے کم گن سر بیک تی نو آغا ڈیلیور کئی نو مقصد پاکستان بداو چې لګ مسل زما خیا هله پته چې سستین اکشن نشي ساتلی سٹرایکس تا خو دا یو ډیر پریسیشن سره یا کو سٹرایک دی یو هدف ته ته به یو سړی عبد الله شاه فرض کا زده وجلی به او وجلی مسله خو نه ختمه ده کنه ال تارګنایزیشن سټراکچر خو بل عبد الله شاه خو سیز یو فوکس کی دی د پستا ایت زبا په خیال س بیک چینل خبر اترې ډیپلوماسي او دام نه ده چې الته کم طالبان دي هغه په دې خبرو نه پیږي ولی چې هغه دي امریکا لارو سره دا ټول نیګوسیشن سکول دوه کې او دوه ایګریمنت یو کو نو د ډیپلوماسي په ځاګه ته هغه هم پیږي ټیک دی انټرنیشنل ریکګنیشنز ورته نشته خو په دې ټول باندې دي هغه هم دا وخت ډیر تیر کله چې سر مذاکرات کوي ور سره سنټرل ایشیا د پسګ کې د ټول ملکونو سره تعلقات به ساتي لګیا دي نو دا زما په خیال کې زما په نظر کې خدای یو خدا ټارګټ مو چیرې شي هایلایټ شي او بیا دغه تلانر شي غیسه یو خبره دام ده چې طالبان ولې لکه د ګور دوی لمبې چې امارات اسلامي جوړ شو 90s کې 96 انورډ نو هغه ټیم کې د اسامه بن لادن په سر باندې چې کم دی لکه هغه شړه جوړه شو لو د لاس اٹ او دغه سره هر څه لاړلو یو ملیون افغانان نور چې کم دی هغه پای کې شهیدان شو افغانستان د شلکلن جنگ کې بوخت شو اوس یو دویمه خبره دا ده چې دا اوس بیا دوی یو ٹی ٹی پی سو کسان بھی 2000 3000 4000 10000 یو طرف ته پورا افغان پاکستان قوم د پاکستان ریاست او سره نړیواله امریکا د طرف بیان نه غیا نور دنیاوی چیرې لگا ده دی ولی افغان طالبان صدا سے مسلې دی چیرې دیتا غوی توجه نه ورکی او حساس نه دی د پاکستان دی سنسټیویټیز ته یعنی دا واقعیت یو دا سوال دی چې په دې باندې هر سړی حیران دی زمونږ توقعات دا و چې دا امارات حکومت رالو
دا توقعاتو چیرې دا زړې خبرې او دا دهشتګردي که د پاکستان د اړخه وه او که د هغه طرف نه وه دا به اوس ختم شي د دواړو طرف نه وه دلته به امن راشي خو افسوس دا دی چې یعنی په دې باندې دواړو طرف نه هغسې کار نه دی شوی کم چې یعنی د دې وخت تقاضا وه او دویمه خبره دا چې دا یو پیچیده یعنی دا ټي ټي پي هم چېرته یو تنظیم نه دی نه امارت چې دی نه هغه داسې هوموجینس یو ګروپ دی چې په دې کې دن هم ډېر خلک دی او د هغې مختلف مزاجونه دي د هغې مختلف موټیویشنز دي مختلف تعلقات دي دغسې ټي ټي پي چې دی نه دا هم یو هوموجینس ګروپ خو نه دی په دې کې دن نه ډېر واړه واړه ډېر خبرې دي نو یو خبره خدای چې دا یو د پاکستان لپاره یو اوږد جنگ دی دا یو داسې ون ډے میچ نه دی چې یاره بس شل شل اوور هم وکړله چا دا یو اوږد میچ دی او په دې کې په سړه سینه باندې یو کمپریهنسیو پلان به دغه کول غواړي طالبانو سره به هم هغوی باندې هم دا ډیپلوماسي دا پرشر اچول غواړي چې هغوی په دې باندې یعنی که مکمل الیمینیټ کېدی نه شي نو سرحده پورې کنټرول کېدی خو شي آیا په طالبانو کې داسې څه خلک هم شته دی چې هغه ایز ا بارګیننګ چپ دا یوز کول غواړي چې یاره موږ سره ټي ټي پي ده نو که پاکستان سره د تورخم بارډر او دا نور سیزونه دي یا داسې یو بارګیننګ چپ په طور باندې ټي ټي پي هم تاسو دلته کې وساتئ دا ممکنه ده چې بعضې خلک دا ممکنه ده چې یعنی د امارت مکمل کنټرول په دې باندې نه وي امارت په ځان کې دومره توان نه ګڼي چې هغه دا شپږ زره دي یا اته زره دي او داسې خلک دی چې هغه ډېر مکس شوي دي د دې طالبانو سره یعنی دا جدا کول هم ډېر یو ګران کار دی چې یاره امارت والا طالبان او ټي ټي ځکه چې دا ټول خپلو کې مکس هم دي یو شان خلک دی ټول نو آیا هغه یې دپاره دا ټولې خبرې دا پکار ده چې د پاکستان مشران د هغوی سره دا ټولې خبرې ډسکس کړي او په یو رضا سلا باندې که یو اکشن کېږي هم چې انټلیجنس بیسډ یو اکشن کېږي پکار ده چې دواړه اړخه چې دی نو یو ټي او آر باندې اګري شي یو دغې باندې اتفاق وکړي که د هغوی څه مجبوریانې وي نو هغه مونږ کنسیډر کړو او که زمونږ څه مجبوریانې وي نو دا هغوی کنسیډر کړي او یعنی دا خبره صحیح ده چې دا یو نارمل سټیټ نه دی یو ډیر کمپلیکیټډ اونتی سچویشن دی نو یو اوګد شه دی نه نارمل سټیټ ګوره یو خدا دی چې مونږ په کلاسیکل ډیفینیشن اف د سټیټ زونه خو جدا خبره ده امریکا او سره خبرې کوي یو ان سره لګیا دی چین سره د ډاکټر صاحب خبرو وکړه ایران سره دغه دی سنټرل ایشین سره لګیا دی د نورو سره کیږي رزو بریګیډیر صاحب نظم دا پوښتنه کوم بریګیډیر صاحب وای وی فیل چې نورو خلکو چین په دې باندې کنوینس کړل چې یاره ای ٹی آئی ایم دی هغې تاسو ګورئ د هغې په کاروایانو کې بالکل کمی بلکې کافی حده پورې کنټرول کړي دي که هلته کې آی ایم یو دی هغوی مو سره ازبکستان هم سره لګیا دی ایران سره هم دغه روان دی وای ناټ وت پاکستان آیا پاکستان دپاره د دوی څه زړه کې څه خبرې دي څه ګیلې دي که نه زمونږ وی اپروچ چې کوم دی هغوی سره تللو ده تک چې کومه دی په دې باندې اعتراض دی ګوره افغانستان سره زمونږ تعلقات چې کوم دي که نه هغه د شروع ټیک نه دي که تاسو وګورئ 1947 د افغانستان سره تعلقات چې کوم دي نه هغه کمزوري دي او دې کې لاندې باندې پکې ډېر زیات راغلی دی او ما خدوی چې 1960 کې پاکستان باندې حمله کړې وه د پاکستان سره سفارتي تعلقات 1963 کې بیا ختم کړل افغان ترانزیت ټریډ یې بند کړ دا بیا د ملیشیا او د شاه ایران ګوډ آفیس په تھرو باندې دوباره چې سردار داؤد یې ډسمس کړ بادشاه ظاهر شاه او دغه راوسته موسی شفیق یې راوسته چې پاکستان سره افغان دغه سره ایران سره دواړه سره تعلقات چې کوم دی هغه نارمل کی نو افغانستان کې دا مسلې دي اوس تاسو چې کوم موجوده دغه دی ګوره دي داسې پاکستان ته ګوري چې پاکستان هغې سره زیاتې کړی دی امریکې ته لار ورکړې ده د امریکې بمباریان د دغه اړخ نه شوي دي ډرون حملې چې کوم دي هغه د دغه اړخ نه شوي دي او هغوی دا وایي چې کله پاکستان باندې به فشار راتلو نو ممکن به یو کس ونیو هغه به د هغې حواله کړه امریکې ته به یې حواله کړه هغې پاکستان ته ګوري چې داسې یو ډېر کمزور ریاست دی هغې چین ته نه ګوري چې کمزور ریاست دی ایران ته نه ګوري هغې پاکستان ته ګوري چې دا دې باندې فشار راشي دې خپلې پالیسۍ بدلوي
بل افغانستان کې دلنه چکم دغه دي خاص کر قانون نت ورک چکم ده نو دغه د طالبانو سره چکم د وزیرستان طالبانو او حافظ ګل بازار ګروپ چکم ده هغه سره ډېر نږدې تعلقات او دی یو بل ډېر امداد کړي دي نو هغه هم یو دغه دي فیکٹر ده چې هغه یو سوی چې دا ولې مله چې دی باندې حساب واخ وسط راغلي دي نو موږ به د دې امداد کوو هغه دغه یو فیکٹر پکې هم شامل دي بل دا چې افغان طالبانو کې چکم دې ډېر لوی دغه دې په حال الت چکم سخت موقف پر خلک دی هغه په دغه باندې په لاسو باندې دغه دې حاوی دي زه تاسو ته دا داوی سره ویل شم چې زیات تر چکم طالبان دي هغه چې کوم دا زنانو باندې تعلیم په باندې لګېدلې ده د خلاف دي او دا غي سر وزیران چې کوم دې هغه بچی د پاکستان کې سبق وایي سیکولر تعلیم درته چکم دی هغه حاصلې خو څنګه د قندهار کې د حکم دی چې لا بکیږي نو هغه هغه ته دا کی داسې فرض کړئ چې لوی پکتیا شو دی علاقې کې چې کوم دی او د حقانی نت ورک ډېر اثر رسوخ دی زما په خیال باندې هغه حقانی نت ورک چې کوم دی نو هغه د دې دوه ګروپونو پشت پراهی کوي اوس دا چې څنګه مونږ دغه چې کوم دی کنه د دې حل دا دی چې اوس خبره پدې باندې شو چې دغه بسې کې یو مربوط پروګرام پکار دی او لانګ ټرم پروګرام پکار دی ګوره مونږ طالبانو خیال دي اې په پاکستان باندې حمله کې هغه سره پلاسبل ډرایبلټی دا هغه دا مونږ نه کړ دا خو تاسو انتونی مسله دا ټي ټي پی تاسو خلک دي دا مونږ ته تاسو ولې وای تاسو پېښو دا تاسو ټي ټي پی پېښو لکه مونږ چې با کارځي حکومت ته وای کنه چې افغان طالبان تاسو مسله دا مونږ مسله نه ده او ځینې دا مونږ په لاندې دا ارګومنټ مونږ پر استعمال دي چې دا تاسو مسله ده نو هغه کې اوس دا چې مونږ سره تاسو دا څه ته لري شته چې مونږ سره پلازیبل دی رایبلټی وي چې ته هغه ته درد ور رسول شي او ته چې دا خو مان نه دي کړی ٹھیک شو جی بالکل لگا خود دغه باندې بریګریر صاحب کداغه پلاسیبل ڈینایبلٹی دغه ته سٹیج ته زونه بیا با غزړې خبرې مونږه ببل سوک ساتو غي ببل سوک ساتي شاه صاحب رازم تاسو له چیرې د دې حملو نه پس ماحول داسې لګي په میګي افغانستان کې د ٹی ٹی پی د پاره دغه محبوبیت کې افغان ورلد یوز کو دغه اضافه شوی دا په دې باندې به خبره کوچ باقی داسې به یې کنه ګډ سنس ویل پریویل په دې به خبر کو یو وړي شان د مینه پس سی ګران کو تنکو پروگرام کې واره بیا هر کله شاه سے بریګریډیر سے یو خبر راځي لکه د پلازیبل ڈینایبلٹی لکه مونږ لم داسې ماحول مونږ سره دې ټیم کې نشته چې مونږ یو کار وکړو مونږ را دمو نه دې کړي طالبانو سره شته دي اوس دا وې دغه خو بوی بل بی ان در یو دغه کې بلاړ شو کنه دا کم کار چې پاکستان وکړو اورال ک مونږ ګورو په افغانستان کې ډېر غټ ریاکشن ناغه او ښکاری داسې چې ٹی ٹی پی الته کې خلک اوس دې هیرو په تور باندې دغه کې تاسو غنای چې دا نقصان وشو که مونږ ته کنه خاص کر افغان سایل باندې زمون کم سمپاتیز وی لاس اٹ ټوګر د پیپلز ټو پیپل کانټاکټ چکم څه ته وو د دواړو ملکونو پاغي ته نظر کې خو مونږه ګټه نه کوو ځکه چې په افغانستان کې د مخې چې طالبان هم نو نو یو ډېر به تاثیر داو چې بار چې کم افغان افغانیان اوسېږي دا غي چې سوره انټیلیجنس یا دا که شاعران دي او که ادیبان دي او که فنکاران دي او اسی لیکوال دي او که پڑھ لکھ دي دا غی دا تاثر او چې د افغانستان چې کوم دا حالت نن دی د دې سره وار پاکستان دی نو اوس چې کب طالبان دي د افغانستان چې اغه سره زمونږ داشن حل وی نو مونږ بیا پاغي حواله باندې ګټه دکو دی نو دې لپاره ضروری ده او دواړو دا تخپل ګاونډي چې دې نه شي بدلولې جغرافیه فکس ده دا ستا یو حقیقت ده نو دې لپاره او د افغانستان او د پاکستان د پاکستان خو څه اویا اتیا کال شي وي کنه خو په بل شکل کې دا خطا نه خطا زرګونو کال نه او یو بل سره تړلې دي ثقافتی لحاظ سرا د دین پر لحاظ سرا د معاشرت پر لحاظ سرا د تجارت پر لحاظ سرا یو بل سره تړلی دی ڈیپینڈنس دی بیا خاص کر چې کب د پښتنو کوم علاقې دی کا بلوچستان دی او کا خیبر پختونخوا ده دا غی ټول تجارت هغه سره تړلی دی زمونږ چې کوم ٹریڈ حساب سرا
لوکیشنل ایڈوانٹیج دے زمون مارکیٹ افغانستان دے سینٹرل ایشیا دا التا نمال رازی او دلتا دلتا زی نو دا اغی تب یو تاوان ور کئی لگیا دے نو ضروری خبر دا دا چی ٹک دا اکثر پا دی دنیا کے اوپا تاریخ کے دا امن پا نو وانی جنگو نشوی دی خو بیا آخر کے ناس تک شوی سب معاہدی شوی دی ناس تک شوی دا ڈپلومیسی پا کراغلے او سر اسا ایگریمنٹ شوی دی نو دا شن چی دے اسم دواړو بلکونو ته پکار دی چې دی والے سوچ و فکر وکړي چې دا آب سړی پکې دل کیږي لګیا دی نو دا غې په مفادو کې دا ده چې دی دواړه دی سفارتی چینلز استعمال کی او څنګه چې دلته یو خبر او شو یو میکانیزم دی جوړ کی یو بل سره انټیلیجنس شیئرنګ وکړي او ور سره مونږ هم ټیک دا هلته یو مسله ده هلته یو لیډرشپ داغې ته شیلټر دی ور سره مونږ تم تسلیم بول پکار دی چې دا زمون دنه اندرونی وسلم ده دلتم نیٹ ورک ته دلتم دا نیٹ ورک ماتول غواړي دلته کب دی دا غي هلته رسه چې حمله کوي یو ټارګټ آکی یو ورس کې خوده کې خوب خونه وی دی کنه چراوا دیږي یو ټارګټ تزار رسی چرته بشپا کوي چرته و پاتې کیږي دلته به ستنظیم بھی سعادات اور تخیا بکئی نو دی کہ بگتا خپل انفارمیشن گیدرنگ سسٹم خکول پکار دی چہ دل تبنگ دا غی دا نیٹ ورک سپلائی نیٹ ورک چیو بل سر دے دا مات کو نو ال اب صحیح پریشر ال ڈیولپ کی لکن لمبی کور کہ اب تیسے بیو خبر ادا لکہ منگا وقتی چ کسنگا شاہ صاحب خبر او کلا نو کدا غیس بت تسلسل کز دا وے ما پاکستان یو بل شکم کامیاب شو چدا ایشو چ کما دا دے مکمل ایکسٹرنلائز کلا بہار کلا لکه چې شاه صاحب کوم اشاره وکړه چې د دې خود د نن هم مزیشته دی لکه دا وست وزیر خیبر پختونخوا آی جی دی ګنډاپور صاحب ما په خپل دوی دا خبره کړې وه چې انټیلیجنس رپورٹ مطابق په پختونخوا کې د ټي ټي پی دا وخت اویا تشکیلونه دي اوس دا تشکیل وی او ټیکنیکل کې دي چې دا ګروپ ته وي یا دغه چیرې لکه مختلفو ځایونو کې دي نو په هغه باندې مونږه لګه خاموشي اختیار کړی دو مکمل مونږه چې کم دی دا هغه ایکسټرنل دغه ته چې کم تاسو نه ګورئ چې دا مونږه یو قصدن نه مدن کو چې دلته کې مونږه شي نشو مینیج کولې نو بیٹر ڈو اٹ بهر یو والا جی بالکل یعنی دا خبره ده چې زمونږه دن نوم یعنی دا یو کمپلیکیټډ شی دی او زمونږه دن نام دلته کې ډیر نیٹ ورکس دي او دا انټرمنګل دي یعنی صرف دا نه ده چې د پاکستان خلق افغانستان کې پراته دي بلکہ دل تک چې کم دین ٹی ٹی پی ایم دے او باز چې دین دا غی خلکم دل ته دی خوا پراته دی نه دا دوړه انټرمنګل دی او د دې به یعنی د ډیپلوماسي په ذریعہ باندې او د مذاکرات په ذریعہ باندې به دې حل روزی یعنی په دې کې یو خبر ادم ده چې دل تک خو زمونږ چې کم ایست سایډ ته نیبر دی انڈیا نه داغه د پاره غټ اپورچونټی دا گولډن چانس هغه د دې لپاره ناس ته چیرې دا یو شی کریټ شي او پکار دي چې ناس هم مخالف ته پاره سړی خوشحالي کې کله چې مونږ ته موقع راځي نو مونږ به خوشحالي او نو یعنی مونږ ته دا په دې سوچ سره یو اکشن کول پکار دي چې زه چې کوم اکشن کوم دا غیر نتایج به سره وزي او د دې اکشن چې دینه زما دشمن چې دی هغه به دا څنګه استعمالوي یعنی ایسٹ سائڈ تا چھ زمون نیبرز دی اگا افغانستان دے کو ایران دے دلتا زمون ٹینشنز راشی خود دا مونگا ایز اینیمی نا کنسیڈر کو افغانستان یو دشمن ملک نا دے ایران چھ دیر دا یو دشمن ملک نا دے ایسٹ سائڈ تا چھ زمون کم دا غدے نا دا دشمن ملک دے اگا یو اپرچونیٹی پا تلاش کے دے نا مونگا با اگا تا دا اپرچونیٹی نور کو چیرا یعنی دا کمپلیکیٹڈ شے دے دلتا پاکستان کے دن نم دے خو نه د دې نه دا ده کنه چې مونږ لکه د انټرنلی خو مونږ سه فوکس نشته دی نه ماته خو نه ښکاري که تاسو سه داسې سه د دوی سره روان دي چې یاره اندرونی هم داسې اقدامات وشي بغیر د دې نه چې وی هرډ اباؤټ انټلیجنس بیسډ آپریشنس مونږ خو جی دا ټول شی خو مونږ د مذاکراتو په نتیجه باندې مونږ خپل را دن نه کړی دی دا دې ته خو مونږ موقع ورکړی دی چې یاره تاسو راشئ مذاکرات کوو بیا یو خاص تعداد چې دی نو په هغې کې چې کم دغه نه هغه دن نه راوستي دي واپس خپل علاقو کې اوس دا ټول چې څومره بارډر دی د باجوړ نه واخلي تر هغه د ټانک او دغه پورې دا ټول د بلوچستانه پورې نو په دې ټول بارډر کې دا مونږ را دن نه کړي دي زمونږ پالیسي خپله کنفیوزډ ده یعنی ځکه دا خبره چې دی ضروری ده
چې مونږ د پالیسی او د ډیسیژن میکینګ دلته کې یو میکانیزم جوړ کو چې پاره کې ټول خلک چې څومره سټیک هولډرز دي ټول آن بورډ وي دا دی یو سیگمنٹ چې دی هغه دا نه ګڼي چې یاره سیگمنٹ هم نه چې انډیویجوال یو جرنل صاحب را پاسې دوی زه خبرې کوم چاته پته هم نه والته کې ناستو کابل کې ناستو والته کې خبرې شروع کړې وې دلته نه چې کوم وفد ولیدلو دلته تری سټار جرنل وي دا لیفټنټ جرنل چې کوم دا غټ جرنل او هلته کې تل وځ دا غوی سره لارا کولو کړې وا دلته بل دا غوی وزې د سره کوم نه دلته نه چې کوم وفد تلو هغې ته دا ویلی شو چې خبره مونږ ټوله کړې ده خبره به بس تاسو به چې دی نو یو دعای خیر لاړ شئ دغه اوس کوې چې دعای خیر به وکوئ هلته کې د دی چې کوم نمایندګان په هغه وفد کې موجود وو نه هغې ټوله خبره چې دی هغې هغه مینیپولیټ کړې وه هغه ټول دغه نو یعنی زمونږ پالیسی میکینګ کې خپله کنفیوژن دی او په کار ده چې زمونږ کوم سنجیده خلک دی هغه په دې باندې اتفاق وکړي چې په کار ده چې یاره مونږ لږ افغانستان لږ سنجیده واخلو ما په خیال دا بریګیډیر صاحب یو خبره کوم ما چې دا خبره وکړله ولې د افغانستان باره کې زمونږ څونه فیصلې انډیویجوال لکه که تورخم بارډر بند وو نو که هلته کې هر څوک که صوبیدار صاحب دی که ډیپټي کمشنر صاحب دی که تحصیلدار صاحب دی که میجر صاحب دی ټک هغه لخته راښکته کې وي بارډر بند بیا اسلام آباد ته په سبا له پته ولګي چې یاره بارډر بند شوی دی دغه شانتې چې دا مونږ ګورو تیره څنګه چې وي او جرنل صاحب را پاسې دغه وي زه خبرې کوم چاته پته هم نه وه هغه هلته کې تلې م وو خبرې هم شروع کړې وې او بیا وی چې ما کار کړی دی اوس تاسو لاړ شئ کور له ورکئ اوس بل جرنل صاحب وي چې د سر زاډو څه منم نه بس زه چې کوم دی افغان ټولو باسې او افغان دا مسله دا به هم د ټوپک او د تورې او د سوباړي د لارې هر کو ولې مونږ ته دا احساس نه کېږي چې یاره دا مسله د یو بل ملک دی او د دې دپاره یو انسټیټیوشنل اپروچ به کار دی یو کنسلټیټیو اپروچ به کار دی بار بار مونږ د دغه یو دغه خبره د یو سوراخ نه چې کوم دی بار بار خوړلې کېږو بار بار مونږ په هغې ځای باندې خپک دو جي وګوره دا تپوس کوم مانا ولې کوې دا خو د سیاستدان نه تپوس کوه په کار تاسو نن یو سیاستدان راوستی په دې کې تپوس هم د هغه نه کړې وې چې دا ولې کېږي داسې ته چې لاندې یو زه خپل زوی د اختیار ورکړم یا زه خپل چا بل چا ته دا جی شاه صاحب هم سیاست ته راغلی دی او قاضي صاحب هم سیاست کې دی جی شاه صاحب هم نه دی هغه سیاستدان خو نه کنه دی خو دغه حکومت کې دی چې وزیر څوک نه دی پاتې شوی دی که وزیر اعظم نه دی پاتې شوی سیاست خو زه ورته هم کوم سیاست لیبل باندې نو دا خو سیاستدان ته پکار دی چې هغه خپل دغه چې کوم کار دی هغه باندې خپل دغه وکړي کنه خپل زور راولي او ډیلیګیشن نه کوي کنه چې تا افغانستان تا چا ته ډیډیکیټ کړی دی انډیا تا چا بل چا ته ډیډیکیټ کړی زه به پیسې جوړوم زه به ناستې یم زه به صرف چکم دی نو کره خلکو نه ورکوم او زه به پیسې جوړوم او زه به بار ټورس کوم زه به دا کوم ول دا ډېر لوی ریسپانسبلټي ده زموږ د سیاستدان ریسپانسبلټي ده او افغانستان اوس چکم دی اوس دا خبرو شو ډیپلوماسي ګوره ډیپلوماسي مو پرمیسي مو دوه کاله استعمال کړی هغه څه کار نه کړ اوس مزید دی باندې دا غالي زه بس دوه درې تاسو ته یو ترست لایف تاسو ته درکم هغه باندې چې کوم دین او چې کوم پالیسی سازداري دی هغه په دې باندې غور کولی شي فلحال ډیپلوماسي کار نه کوي مونږ به دا درد دا دغه چې کوم دین تھریشولډ دا اوچته او ان خلکو د پاره اوچته چې کوم څو پالیسی جوړي هغه د پاره دا تھریشولډ اوچتي وي بل چې کوم دین دغه چې کوم دین پاکستان کې مس خبرو شه بالکل د پاکستان ته نه نه زمونږ یو اوس قوي پالیسی په کار دا و دا وی کړه ته بدل نه لري په کار چې دهشتګر سره به خبرې نه کیږي په هغه مخکې لږ دور زره کسان تاسو مخکې پرې خپل بغیر څه ته پوښتنه بغیر څه ده پوښتنه ده غیرال د څو دې چې کوم دینه دا موجوده صورت حال چې کوم دی دا خراب شوی هم ته دغه راځي چې دا لږ دور زره کسان پاکستان ته راوړ سم د جیل نه خوشې کړل او سره لاړ کی ٹھیک ده او بل تا ده چې پاکستان نېچرل الای چې کوم دی کرا هغه ټول پښتون دي زمونږه مسله پښتون سره ده د پاکستان مسله د افغانستان پښتون سره ده د افغانستان غیر پښتون سره ده چیک شوی شاه صاحب یو خبره ده لکه بریګیډیر صاحب دا خبره کې چې اوس ډیپلوماسي نه ده شی اوس د خو مونږ خو ما په خل ډیپلوماسي کړم نه ده لکه زه خبره کوم دې دوه کال کې مونږ سره ډیپلوماسي باندې له کامیابی کی کړه کمیونیکیشن نه دي شوی دا سیریس کمیونیکیشن کمیونیکیشن و ګوره بیډیفل کمیونیکیشن په کار وکړه آ بالا کیږي چې ته التا زبګا ډیمانډ سره افغانستان دا وګه سبو چې تاسو بکه چې زما خلاف استفاده دي ٹھیک دا یو بنیادی
نو ته خبر اترې کول غواړي نو چې التا چې کوم خلک التا پراته دي پاغې باندې بس دباو څنګه راوړي دباو به تعالی راځي چې دلته چې کوم داغي نت ورک دي دلته چې کوم داغي ملګری دي داغي خلاف به ته خپل نتنګ ټکی اغي خلاف بچي دي ګيره چې ورته بنګو ا بسي تنګي نوز به ټایپ کې داغي خلاف ته انټيليجنس بیس کاروایانه کې دا اوس بردار راواله ته بردان دا چار چاپیر علاقې هر ځی کې سور کسان دي چرته بلسي چرته وپی زیوی ګرځي را ګرځي لګیا دي نو دا د اوس د چا فیلیر دی پولیس هم شته نورې ادارې هم شته هم شته انټيليجنس هم شته ولې دې ته نشي رسېدی یو غټ پټ زبنګا اعجاز خان ایس پی پکې شهید شو هلته ګرځېدو کنه په خیبر کې ګرځي لګیا دي دلته چار چاپیره چې ګرځي دی والې خو ته هغه کنه چا منې کړې دلته نه استا خپل فالټ لاینز به وګورې ور خپل فالټ لاینز وګوره چې زما کوم فالټ لاینز دي دا فالټ لاینز به زه څنګه ټیکوم چې ته خپل فالټ لاینز ټیک کې نو هلته به ته پرېشر هله ډیولپ کېږي صحیح یعنی موږ به دا بلیم گیم کې ډېر اسانه ده کنه بس یهود و هنود باندې پخوا به دا دوه ټکي استعمالېدل څه خبره به وشو یار وي د یهود و هنود سازش دی او بل دا یا بله خبره یې ته راشم چې ورسره دا خبره هم ټیک ده ورته پاکستان خپل یو آئین شته تاسو وایئ میکانیزم میکانیزم خو کانسټیټیوشن دی کنه کانسټیټیوشن لاندې ټرایکاټمی آف پاور دی هغې لاندې رولز آف بزنس جوړ دي دو چې چاته دا بنتا الیکټډ گورنمنٹ دی هغې کې ایگزیکټو دی او هغه چې دی بیا په پارلیمنٹ کې وغه دی کنه نو د ایگزیکټو ایکسکلوسیو هغه چې لاغه خو دی خو کنه بیا ګور نو بیا کورته ځي نو ګور کورته دی ځي کاریج آف کنویکشن په کار دی کنه چې ته بزې لې ورته نه ریشه جیل ته بزې ځکه کاریج آف کنویکشن چې دی کنه نو ته بیا بیا ګیلې وکاو بسټیک نه بیا چلته ته چلنه دو بیا بیا کیسه بیا خبره ده لکه مونږه دا خبره کو چې یار افغانستان سره ما په خیال د پاکستان او د افغانستان چې کوم رښتې دي د اولسونو د قومونو د هر لحاظ سره ک نسلی لحاظ سره ځمکې لحاظ سره د تاریخ لحاظ سره هغه دومره ډېرې دي چې ما په خیال په کار نه ده چې هغه دې سیزونو هغې ته نقصان رسولې وي تاسو ګڼئ چې دا کم دغه باندې مونږ روان یو نو ډیر زر به چې کوم دی افغانستان به ماغه افغانستان چې هغه زوړ چې کوم د کمونستان د دور افغانستان چې بس کله جهاز راځه او کله دغه راځه او څومره روانکاري دی هغه هلته کې ساتو د هغوی هغه به مونږ دلته کې ساتو دا کوم ټراجکټري باندې چې مونږ روان یو نو ما په خیال وی آر هیډنګ ټوورډ اټ مطلب زمونږ رښتې خو ډېرې زړې دي او ډېرې ډیپ روټیډ دي خو په موجوده وخت کې یعنی هغه مره اکټیویټي نشته دی پکار ده چې زمونږ اکونومیک اکټیویټي وي دا غي دلته کې وي زمونږ الته کې وي زمونږ په کلچرل سایډ باندې سه اکټیویټي وي زمونږ د علماء او وفود وي دلته نه غیت لې الته نه مونږ غي انوایټ کولې او دا یو کنټینیوس اکټیویټي روانه وي یعنی که یو حکومت دا غړي چیرې واقع دا یو مسله ده او دا حل کول غواړي او دا یو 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 ټارګټ اورینټډ پلان وي دا غي نو پکار ده چې دا ټول اکټیویټیز هغه ارګنایز کی هغه سیول سوسایټی ځان سره واخلي هغه پولیټیکل پارټیانې واخلي هغه هغه شخصیات واخلي کم چې په افغان معاشره باندې پويږي چې هغه پويږي یعنی دلته کې لکه وسته مونږه کوم ګره مونږه چې وس کوم چارج دی افیر یا سفیر لګلې ده داغه بنیادی کېدې شي هغه ډېر تکړی خو لکه هی وډ هاو نیور بین ټو پېښور ما په خیال نه دی خیال چې بیا په خبر یا کوټه تم تیری دا غټ کوالیفیکیشن دا چې په فورن افیس کې لکه ګیره زمونږه د اسلامي او غټ شعار دی دا غي مونږه دغه نکو خو ته یو ملک ته صرف دغه د چې دغه پوره ټوپه غټه پسري ګیره دا خمزدار او پنځه وخته او داخه خبردار مسلمان خو په کار خو نه دی کنه چې د دون اهم ملک ته پاره ته کوالیفیکیشن صرف داخلي چیرې بس پکې وګوره یو تکړه مولا پکې وګوره هغه بولول مولانو کوم ډېر تکړه تکړه خلک دي لکه تاسو خبره چې قاضي صاحب لګلې مطلب دا چې دا ملټي پرونګ دی او دا په کار نه زه دین پاکستان سیریسنس خیمه د افغان تاسو به وي مونږه زمونږه طرف ته خلک متل کې عزت پوزا کټ کوم دی وی نه تر له جوړا صحیح صحیح مطلب غالبا د دې اوریزن دا کې دی چې هغه یو مذهبي فیس الته کې چونکی د امارت دغه دی یو مذهبي فیس هغه ته مخامخ کولو خبرل یعنی د معاشره پوه چې دنو دا ضروری ده چې هلته کې هغوی سره به خبره څنګه کې د هغوی د ناستې پاستې آداب
اغی کم یو شی چې دین اغی ته ریسپیکټ ورکړي لکه طارق عزیز الدین غون ته کسانو لنه دی لګل پکار دی کنه تاسو خبرو کې کنه یو مثبت سایډ روسو روزو کې د افغانستان نه دا غیزی پورل وی فیکلٹی مختلف یونیورسٹو والا راغلی انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ سائنسز تھا زب اخبلم تلو آصف دورانی پک چیف گیسٹ ہو نو اغی کے دا خد بار فورن یونیورسٹو نے پک خل کو سبق نہ ویلی اور ڈیر ذوق و پشوق والے سے دے گورنر راگستم بیا لاڑو یہ زمو دے یونیورسٹو تا لاڑو اسلام آباد کالج تا لاڑو ڈور ادارو تا لاڑو اور اگی نہ پس بل پروگرام داؤ چی دا غی دا افرادی قوت چھے دے کیپیسٹی پہ دائی زی چھے کم سیول سرونٹس دی دا غی دا پارا انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ سائنسز کے باقاعدہ یہ معاہدہ شوے دا وہ منس کے اس دا شاڑا رالا یعنی کہ دی طرف تا منگا زو و دا کار نو دا یو بل سر منگا دیر خک کو مک پولی شو پکا پولیس ٹریننگ ٹریفک پولیس ٹریننگ مینجمنٹ ٹیچرز ڈاکٹرز دا ډیر زیات کی دی شول بریگریس هم دا خبر تا سونه کوم دا پاکستان سنجیدگی د دین تاسو ته مو وچه د مین ان کابل چه دی مې به چې غړ ډیر زیات تکړه ای زده نه وېما خدا په دې حالاتو کې لګتا سره خ ایکسپیرینس د افغان ایکسپرټس د افغان معاشره باندې پویا ریټایرډ هم شته دی سروینګ هم شته دی په دې د سلیکشن مونږ د سړی په دې باندې کو چې هاو هی اپیئرز ان پبلک کې باغ څنګه اپیئر کیږي نو از اٹ ا رائټ اپروچ کړه دا مونږ بس څه غپ لګو افغانستان سره بابا خر بل زخو دغه نه دی ګوره چې څوک دغه په معاشره باندې پیږي او هغه سر کې ناشتي شو دغه په جبه باندې خبره کولی شي پس ما کو سره کینی او سر پس ما کا باندې خبره وکي او تاسو پر سي دغه نه شي ما به خر بل تاسو هغه ته دی ګل هغه په اسلام خدا غزا نه راغلي ما هر وی سل سنګ کول ټو نیو کاسل اها ای خو موږ تاسو مسلمانان کړي نو تاسو موږ اسلام را دیږي دا په دې چې شرط ما ته وی دي اسلام خدای دا دی دا خطر دا اسلام ته اسلام را لګي زما په خیال باندې دا فرقي اپروچ ته تر څو پورې چې موږ داسې کسان چې هغه په افغانستان باندې پیږي زما په خیال باندې پښتو ژبه دا چې کم دی هغه ډېر اهمیت لري تا او خصوصا دې رژیم سره نو دا ټول نمک په هغه چې کم دی تر څو پورې چې پښتو سپین کمین او هغه داغه به اره یاره که پښتو د دې نمک کې هغه منصور خان نو بیا هم ډیرو خلکو سره تعلق سپاتې شوی نو دی خو پکې دی چې د اردو مو ته حالات ته ګډ وډ دي جنو الله دې خیر پېښ کړي بریګډیر صاحب اخره کې به په الله ورمر چې دا تعلقات هم دغه کې ډیره مننه شاسو زموږ سره ختم دي کاجی صاحب تاسو ډیره مننه بریګډیر صاحب تھینک یو ویری مچ ګرانو کتونکو اخره کې یو خبر وکم چې افغانستان ما په خیال پاکستان پالیسی میکرز له پکار دي چې افغانستان ډیر سنجیدګی سره واخلي موږ اکثر دا ما سورج وړاندې یو خبره وړېدله یو ډیر اهم کس نه ویچیاره دا وسی الته کې سمره کسان دي نو دا زیاتره دلته کې بچ کم دی خبر اسسټنٹ ډایریکټر او ډیپټی ډایریکټر لیول سره به د دې بره انټریکشن نو وس نو وس هغه وزیران دي هغه وزیر اعظمان دي هغه صدران دي هغه د یو ملک واک اختیار دی سره نو ما په خیال په کاروم دا دی چې موږ هغوی له ما هغه امره عزت ورکړو هغه امره سنجیدګی سره هغوی واخلو څنګه چې موږ یو بل بهرني ریاست اخلو دا خبره ترې بالکل دا ده چې یاره په کار دا دی چې موږ د لائن اپ کمیونیکیشن کټ نشي د تیرو دوو کالونه زمونږ که لائن اپ کمیونیکیشن دی خو ډیر زیات کمزورې دی په کار خو دا وا چې د طالبانو راتلو نه پس د پاکستان او د افغانستان ترمنځ راشه درشه تله راتله خبرې اترې او یو مختلف دغه کې کوآپریشن دا سوا شوی په 2018 کې موږ دا خبره کولې ټینډر شو چیرې لکه د پیښور نه تاجکستان ته چې کوم دی د ریلوی لائن د پاره انټرنیشنل ټینډر شو نن موږ چې کوم دی ریورس تقریبا دا دی اوه اته کال لاړو چې دا خبره پرې ده اوس موږ دا خبره کوو چې دا طالبانو سره به موږ مخکې ځو څنګه اجازه غواړو الله پامان